چې څوک د پردي بچي کاروبار د پردي بچي د لاس نه کاروبار رالی او په خپله پرې حمله کوي او بیا هغه ته لیونی وایي یا الله داسې خلک نیسه نابود کړي یا الله وایي شرمی یا الله زما په یارانو دوستانو کې چې څونه زما غیبت کوي که ماره چا غیبت کړی ته ما وشرمی یا الله که یار دوست ما زړه سخا ساتلی یار په دوست او روری کې په دوستۍ کې ما زړه سخا ساتلی الله ما وشرمی ما په خپل خاندان باندې بې عزته کړو که ما نه یې زما یار دی زما دوست دی یا الله ته یې وشرمی که زما پلار هم زما بد وایي ته یې وشرمی الله که زما د مور بچی هم زما بد وایي زما غیبت کوي ته یې وشرمی الله زه خو نور ستړی شوم زما چې کومه ملګري په یو تالی راسه خولړ څکللي او زما پشې شا بد وایي الله وایي شرمی الله په لوڼو یې وشرمی الله په ښځو یې وشرمی الله پاکه په خپل عزت باندې یې وشرمی الله ټولې دنیا ته یې بې عزته کړي زه خو تاسو ستړی کړم والله چې م ستړی کړم اوس مې الله ته حواله کړی الله ته په خدای تعالی مې د قسمې چې رب العالمین ته مې حواله کړی و چکره تواب مې کړی دی په ټول تواب کې مې راته خیرې کړي که د ځان دپاره ما دوا کړې بېمانه به یم د الله نه مې دقه دوا کړله چې یا الله د چا سه مې په کوم تالی خوړل سکلله یا الله که زه به په بې عزتۍ ورپسې یم نو ما ته نیسه نابود کې